زما زړګیا ولا زړګی لورا دا دومره انتظار چې مینا کینو نو انتظار خو به خامخا کې ګوره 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 دومره انتظار را باندې مکوه یعنی قسم په خدای خپه بشم درنه ای نه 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 زه تا چرته خپه کوما خو بس تا په چیړلو کې مزه ده ما ته وګوره ما به ګوره ډیر نه چیړې یعنی زه چیړلی ګوره ډیر بدې ما که څنګه ها یا رې مې ولی دا دې درغم دوه منټو کې راضی به څنګه نه Ah!